ګل امام نراغلی جی تاسو نام اکرم خان اکرم خان نراغلی اچھا اکرم خان اس پروگرام نه دا خو موجا گروپ تا دلتا اچھا گروپ ملګری مودا خان بہادر خان ټیکیدار اچھا هغه کسی مثال د موشه دعوت را کړه موجا راغلی یو اچھا سپی مورا واستی دی او ملګری گروپ ورټور لګلی لګی یو هیلپ کو خرچا پر اجی دی باندې دا ڈیمائی چھ چلاوی دا پہ پیسو باندھ رہا جی چکم آل دس پی کلاس ہوئی آگا پہ پیسو باندھی ہوئی جی چکم پہ آوری پہ میک چھ خبری کوئی دا پہ پیسو باندھی ہوئی جی سوئی پہنچے ہاں چھتا کم سوئی اگ طرح سوئی کن دا پہ پیسو باندھی ہوئی بلکل اور نورا انعامات چکم جا ورکو دا بلکل مجھے جیب نہ ورکو چکم سپیر تا انٹری سی آگا انٹری بھی نورا چکم تاوانو سی آ مجھے خپل جیب نہ ورکو جیب نہیں سو ہاں مجھ سر اچھا ہیلپ نستا دا لکہ تا آون تا سر اچھا نہ دا فی الحال پہ موقع مجھ سر اچھا نہ دا کرتا نہ ایم پی نہ ایم این اے نہ سرکاری سطح بانے اچھا نہ تاسو مطلب شغل جوړو خلکو پارا شوق تا شوق لوجن صحیح تاسو شغل جوړ کو خلکو پارا او خپل جیب صحیح ورچ چارې سي شي موږ غریس تر ازو موږ لکه غریس والو د انټری جمع کو 2000 روپۍ شاول انټری شاول 1000 روپۍ انټری ا موږ له جیب پرې کو گاډه مې کوم نیولې هغه موږ په خپل پیسې ور نیولې موږ ته هیڅ ریات نه کیږي راجا نثار پاکستان لازمی دا چسپی بھائی بالکل ستا سره سپی مو سره ست شمزدار سپی ست سره اچھا مقابلو شي کو مقابلو جرا اوستي مودي پريج لګي دي اچھا سره چمپيان راغلي کا چمپيان ان شاء الله راغلي دي واجا په اوس په کوتي خل باندې کوتي خل ضلع لکه مروت چ ریسو حال ته مش فائنل چ وري دلو اچھا فائنل تر سي دلو جي فائنل رنر ټيم متا سو ها او په لنډي وي باندې ریسو کور مې پلا باندې جي حال ته مجا فائنل چ وري دلو اچھا جي رنر رنر تر سي دلو حال ته رنر تر سي دلو سیکنډ انم په ډبره باندې مجا ಫಸ್ಟ್ ಲಗಿದ್ದು ಚಾಂಪಿಯನ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಜಿ ಅದಿ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಡಬಾರೆ ಬಂದೆ ಅಂತ ಮುಂದೆ ಫಸ್ಟ್ ಲಗಿದ್ದು ಸರ್ ಜಸ್ ಹಿಸಾಬ್ ಲಕನ ದ ನಿಮ್ ಕಿಲು ಡೈಲಿ ವಾಶಾ ಯೂಸ್ ಪಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಯೂಸ್ ಅಲ್ಲ ಡೈಲಿ ಹೋಯಿನ ವಾಶಾ ಹಾಟ ವಾಶಾ ತಕ ಅಚ್ಚಾ ಓ 2 ಕಿಲು ಶೋದೆ ಸಬ 1 ಕಿಲು ಸಬ ಮಲ ಯೋ ಬೇಗ ಮಲ ದಿಚ್ ಅಂಡವಿ ದಿಚ್ ನೋರ್ ನೋರ್ ಖರಾ ಕುನಾ ದವಿ ಗಾನಿ ಯೂಸರ محبت خدمت اگر جس پہ امر روٹی نو فریتا سو پزڑ نہ لگے طبیعت خراب اچھا اچھا اس پدی مقابلے شتا سو سپیسا جی جی امر سپیسا پچھ دا اوس یوم لو سپے برس لدا اوس اچھا تے مجھے گروپ والا سپے ودا برس لا اچھا اور نور سپے مستا چا بل شمال نامون رکھ چرا جن نثار گروپ نے کم پریج ائی مج تول راجا نثار تا سو اچھا کم راجا نثار نا پریج ائی مج دے اچھا ڈیرا میرا بانی تا سو ٹائم میں واخس ہے اللہ مو خوشحال ڈیرا میرا بانی خان آفتاب خان آفتاب جزئی جی کاکوت تا چترا لکی شیر راجا نثار پاکستان گروپ داتا تا تا زین راغلا دا جی عبداللہ خان دلو خیل جی کاکوت تا چترا جی دلو خیل سٹار دا لکی نراغلا دا جی او دے چے اسد خان آف پنیالا کاکوت تا ڈبا لکی یونائیٹڈ فرینڈ گروپ جی او لکا نور اسپیرا غلی دی لرے لرے نخلا انٹرسلی مدی اچھا کی جی لگن دا مقابلہ
دا سپین اوټه دا بجلی دا اګروپ ایو رانی دا پنځمان ګروپ
مقابلې سلې دي ادریس سره برسې سپیډ په شته ویډیوګان استه به شته د دې سره چمپیونز ملک شازیب خان کا کتا نیلا خان آفتاب خان آفتاب تیزئی کا کتا چترا راجا نیس اچھا یہ تو کل آ رہا ہے دوجا واپس تھی گیا ساتواں مقابلہ That's one problem.
مقابلہ نمبر 13 کے لیے انتظار ہو رہا ہے، مقابلہ نمبر 12 ہو گیا۔ جوڑ نمبر 15 راؤنڈ ہے، راؤنڈ نمبر 1 جوڑ نمبر 15 ہو گیا۔ ये हेलो लक्ष्मी नसीम बादला होम रन तो कंप्लीट कीजिए सर, तो सर ग्राउंड खाली हो मुंबई वाले जजमान कैमरेवर बर्ची एक पल जी के जान दे रहे गेम पूरा जा जोर नंबर एक खेल स्टार राजा दिसार पाकिस्तान ग्रुप अब अगर मुझे भाई बार्श कर की कुकी काली काजल نا مقابلہ نہ ودا اس جسٹ انجوائمنٹ ورا یا بائی ورس بھی ودا غس بھی دی مکا سیکنڈ راؤنڈ لینے دا شروع۔ وعلیکم السلام رورتن گئے تا سچنا مالا تا سکم جی نہ تعلق لرو الحمدللہ مولا خول کی مروت دا ادم زو سی من تعلق لرو تا سو بھائی جان مولا ادم زو الحمدللہ خان نہ سپور ہے سنئی بھی دیش اکثر سر پتہ نہ مرتے یو تا سر جھنڈا یو تا سپین جھنڈا دے چ قانون دا لگا دے چ حساب دا لیکہ کلاس کی لیکہ اصل دے قانون دا چا دا ہنڈا کی کومی پتیری صحیح نو ای گجنڈا کا سپن والا پتیر و جگہ والا نو موجا سپن والا گجنڈا چیک کو او قصر سنڈا پتیر و تو مو دے اسرا سرا جنڈا چیک کو کم چ وینری اگ والا جنڈا چیک ای والا جنڈا مو چیک کو بول تا پوس دا کو نے او چا دا سرا جنڈا سپن جنڈا ملاوی ریچ رنگ لگا قانون ہے تے کم دا سرا ور کو کم دا سپن ور کو چمال ٹانس واچی جی انٹریسس پی جی پہلا کوم ٹھاس ہو جی جی ایگا تور کی ریس پینا جندا اچھا چ دو میں کوم والو ہو جی ایگا تسرا جندا اچھا اچھا میرا بانی اتا سو چویلے سو دا ریس نیمش منسوخ لے لگا فائنل نو اس دے لگا چ ریزن دا چ وجوہات دی پا
بس دا خو چې رولا پچرا راغله اندګه نه خپل چې رولا سره راغله اچھا بس یو خلافات په وجه باندې غلاړل صحیح دوه ریس کانسل کا انعامات تقسیم کچ کوم سپیس پاس کی پاتو اس پر سره ته وایو پر سره ته تقسیم ک انعامات جوړ انعامات دوه کړو یې غره تقسیم اچھا اچھا اریا تریا سیفل تاسو څنګه مدا شفیلا صاحب صحیح صحیح مہربانی تاسو موږ ته ټایم راکړه ډیره مہربانی دوسرا راؤنڈ پہلا جوڑ عرفان دوسرا راؤنڈ پہلا جوڑ گرم نہیں کار خراب Ah!
Thank you.